بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو خره خلاص د لرن انګلیش ناو پروژه نوې ویډیو ته او په دې ویډیو کې به موږ تاسو لا نور کار هم کوو نو راځو لرن انګلیش ناو ته او ګورو چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو په مینیو کې او همدغه سه بیا ګرامر کې په ټیسټ باندې موږ کار کړی دی چې موږ سره لیول A1 ده او همدغه سه بیا موږ سره سوالونه دي مختلفه کمو خیال شي په زړه ویډیو کې موږ تاسو دغه رونګ او رایټ چې کوم انسرز دي دا په دې باندې موږ کار کړو موږ فور ایگزامپل دا ما ان واخسته چې دا رایټ دی نو کریکټ به راځي نو رونګ چې اخلمه نو هغه بیا رونګ راځي مثلا د چلډرن هاف ټویز هاز مې واخسته دا به رونګ مته راځي ځکه دا غلط جواب دی نو په دې باره کې موږ مخکې نوې ویډیو کار کړی دی ملګرو راځو لکه څرنګه چې دلته ما اے ون انتخاب کړ نو دا به ماته د اے ون سوالونه دلته به لیول ون لیکل کېږي یعنی اے ون یا لیول اے ون باید ولیکل شي بیا به سوالونه اسانه سوالونه دي که زه چېرته مثلا په دویم اے ټو باندې کلیک کوم نو دا باید ماته د لیول اے ټو سوالونه راکړي او همداسې دلته چې کوم ټایټل ده هغه دې هم چینج شي خو دلته که تاسو وګورئ ملګرو ما تاسو ته لږ څه نا څه ټاسک ځان سره نوټ کړي دي تر څو پورې ما نه هېر نه شي نو دا ما ځان سره نوټ آؤټ کړي چې باید موږ آل لیول کوېسچن ایډ کړو او هغې نه پس اوپن ایچ کوېسچن بنډل اکارډنګ ټو لیول دې مطلب دا دی چې کله هم زه په دې باندې کلیک کوم باید د هر یو لیول خپل خپل سوالونه اوپن شي او هغې نه پس کسټم پوسټ دې ته وایي ملګرو چې په دې باندې زه کله کلیک کوم مثلا هاو اولډ از شي دا رونګ انسر رایټ انسر دی نو دغه کریکټ په ځای باندې ماته داسې ډیش راشي په سکرین باندې نو په دې دوه دانو په دې ویډیو کې موږ تاسو کار کوو همدغسې لیول ټایټل دی که موږ سره وخت و نو په دې لیول ټایټل چې کله زه هر لیول باندې کلک کوم دلته مثلا که زه بی ون باندې کلک کوم باید چې لیول ون دلته نه دلته باید لیول بی ون ولیکل شي نو ملګرو راځو د ټول نه اول ایډ آل لیول کوېسچن نو زه به راشم دلته او دې ځکه که تاسو وګورئ ملګرو ما سره لیول اے ون سوالونه ایډ دي او دا د هغې مکمل 25 سوال دي نو زه به پاس راشم دلته او دې ځکه به زه ورته یم چې ته ماته دا مینیمایز کړه دې ځین تاسو کولی شئ دا ایکسپینډ کړئ او د ځین بیرته کولاپس کړئ یعنی دا وګورئ ما سره دلته دا لیول ون شو نو سیم بای سیم دلته به زه د لیول ټو لپاره به یو سوال لیکم سپوز زه به راشم ورته یم ماته اولنی سوال واخله کوېسچن بنډل لکه څنګه چې ګورئ ملګرو دلته ما اخیستی دی دې زه اول سوال کوېسچن بنډل ایډ او بیا نیو کوېسچن ماډل او هغې نه پس بیا سوال سیم بای سیم په لیول ټو کې به تاسو لږ سخته سوال واچوئ نو ملګرو په ویډیو کې به زه فقط یو کوېسچن واچوم نور به زه کاپي پیسټ واخلم تر څو موږ سره دغه ټایم سیف شي زه به ول واخلم دلته ورته یم چې کوېسچن بنډل ډاٹ ایڈ کماتا نیو کوېسچن ماډل لکه څنګه چې ما لیول 1 لپاره کړه او دلته وځ خپل سوال ورته ورک سو ورته یم چې ټیکس واخلا پلیز کود یو شو می بیا وځ دلته ورته واخلا مخانه خالي او دلته ورته یم چې ټای سین دغه نن دلته ما سوال یې ورکړه نو کامه انټر دلته به څلور جواب ولیکم دا زما سره سوال شو نو دلته خانه خالی کې ما سره څه شی راځي فور ایگزامپل زه ورته یم چې آپشن اے دات سین دی او همدغه سه آپشن سوري نو آپشن زه ورته یم چې ډبل کوټس او دلته به ورته یم چې دس اور لایک فور ایگزامپل دیز او کامه او دلته به زه واخلم چې آپشن سی دوز فیده او دلته به زه ورته واخلم چې اے نو اے ما سره رایټ انسر دی نو ځکه ما سره ټای یو ټای دی دیز چې دی د پرولر دپاره راځي دوز چې دی هم د پرولر دپاره راځي نو موږ دا دلته زه انګلیسي درس نه ورکوم دلته زه مطلب چې هاو ټو میک دس کویز یا دس ټیسټ رایټ دی نو دا یو سوال ما ولیکه ملګرو زه به نور کاپي پیسټ کړم ویډیو به دلته زه پوسټ کړم او نور سوالونه به ولیکم بیا ویډیو دوباره زه ریزیوم کړم نو ملګرو دا 25 سوالونه ما د لیول اے ټو لپاره هم ولیکل دلته تاسو وګورئ دا سوالونه دي 25 نو زه راځم دا هم ایکسپینډ کوم آی مین کولاپس کوم دا تاسو وګورئ لیول ټو هم ما سره کمپلیټ شو همداسې د بی ون یعنی لیول 3 لپاره هم زه راځم یو سوال لیکم دلته زه بیا ورته یم چې کوېسچن بنډل لکه څنګه چې مخکې ما کوېسچنز ایډ کړ ډاٹ ایډ واخلې سو ناٹ کوېسچن ماډل کوېسچن بنډل کوېسچن بنډل ډاٹ ایډ بکې نیو کوېسچن ماډل او دلته تاسو ټیکس ورکړئ نو د لیول 3 لپاره باید تاسو لږ سخت وي سوال نورم ځکه دا لیول 3 دی یا بی 1 دی نو د هغې لپاره به زه سوال ولیکم انټرنیټ شاپینګ ټو ګرو ان پاپولاریټي صحیح دی کاما نو زه به دلته ورکړم اولینی د دې چې کوم آپشن دی دې مثلا دې خانه خالي کې ما سره څه شی راځي دلته به زه ورته دا ولیکم
No, continuous, o B. No, option B lata masara. B, right answer then, lata ma B in the hapka, un last razan dwem sawalta, zabia video pascom, o idi pinzi sawal na likam. No, maguro da haga sawal na di haga data da chida already ma da ustadan na di inglesi rakhis di chakala hum ma da app design kao. No, do inglesi ustadan na ma help rakhis te da akoi ma da ta sawal na rakhir di. Us chakala hum ta so khpal application jorna wai kaga di inglesi jibba bara ki ya da kambal ki ta pa bara ki ya har jibba bara ki. Au da ga platform ur ta istamala wai na ta so ba chak khpal material ya khpal a data aur wach wai. No, da ga data تاسو تاسو نه شیر کوم ځکه دا ما خپل ډیټا دا او دا ما د ډیر انګلیسي استادان چې کوم زما ملګری دی هغوی سره ما په مشوره باندې او د هغوی نه مې ډیر په سختۍ باندې وخت واخیست تر څو هغوی ماته دا ډیټا یا مټیریال برابر کړ او ماته راک بیا ما په خپل اپلیکیشن کې واچوم. نو زه ویډیو به پاس کوم او دلته زه څه کار کوم، دلته به زه دا 25 سواله به زه برابر کړم. یا نو ملګرو ما ټول سوالونه ور اډ کړل. تاسو غواړئ دا د لیول اے ټو دپاره مکمله 25 سواله دي ما سره ما ور اډ کړي، دلته تاسو راشئ اخر پورې. نو دا 25 سواله یې دي ځان تاسو دا کولی شئ کولاپس کړئ. همداسې 25 سواله دي بي 1 دپاره دي، همداسې د بي 2 دپاره دي، یعنې لیول 4 بي 2، همداسې سي 1 دا لیول 5 دي او لیول 6 دي. سي 1 کې تاسو غواړئ ملګرو سوالونه لږ مغلقه شوي دي، لږ نه ډېر مغلقه شوي دي. نو دا وای تاسو سی 1 بیا اخر کې بیا سی 2 دی، په دې کې هم ما سره ډیر سوال پراته دي. نو ملګرو د لیول اے 1 اے 2 اے بی 1 بی 2 د کې 25 سوال پراته دي، او په دې دواړو کې ما سره ډیر سوال پراته دي. نو دا ډیټا ټول ما په دغه فنکشن کې ور اچولې ده. نو ملګرو باید چې دلته هیڅ تاسو ته کوم پرابلم نه وي، دا خو ما تقریبا څلور پنځه وي څلور ویډیو خوشوي یا درې ویډیو خوشوي چې موږ تاسو په دې هاو ټو اډ کوېشنز باندې کار کوو. نو دا دلته زموږ سوالونه مکمل کمپلیټ شو. اوس ملګرو کوم خیال شوی مخکېنۍ ویډیو کې موږ تاسو ویلو چې سیټ لیول فار کوېشن، دلته که تاسو وګورئ تا نامه لیول اے 1 اخیستی دی، یعنې دا چې کله هم زه په دې بټن باندې کلیک کوم، دلته تاسو وګورئ دیز کې، نو چې په هر بټن باندې زه کلیک کوم هغه به ماته ځي یو د لیول 1 How old is she question ma mata open kai chida kam level bande no ka khyal mushai magar click da kam jina kigi click ma sara the main activity na kigi da ma sara test activity da ma sara main activity da op main activity ki bemung da menu la no ka tasul tarashi magar khpal main activity code clock ya yani class ke dil tak tasul re land mung aur tele kli de che kachire f group position is equal to 10 شو 10 ما سره چیرې ملګرو دا ما تاسو ته په زړه ویډیو کې هم ویلی وو چې ګروپ پوزیشن ما سره دلته دا 10 دی. که تاسو پاس نه حساب کوئ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او 10 نو دلته کې 10 دی. هغه نه پس ما ورته ویلي چې که چیرې ګروپ پوزیشن 10 شو نو ته بیا ما ته انټنټ دا خلاصه وه کلیر دی. نو زه بل درته ما چې دغه انټنټ ته چې کله تلې دغه انټنټ سره ته څه وکړه، دغه چایلډ آی ډي هم سینډ کا، چیرې ته سینډ کا د مین اکټیویټي نه واخله ګرامر ټیسټ دی سین کا. نو دا خو ما په زړه ویډیو کې دا لاین کوډ کار کړی دی، دلته به تاسو راشئ فقط لاندې دیز کې به تاسو ورته وایي چې دغه انټنټ چې کوم دی صحیح ده کنه، دا کوم انټنټ چې ما آلریډي اخیستی دی انټنټ ډاټ add put not add put extra how do the method to why che child underscore id say the child underscore id comma avashya barwa che da barwa che this the child position che da bata so in this ana copy ke aud ta bata so comma aur wa che this ke to da masra khlas shu idi matlab da shu che kala hum ta the main activity na che after clicking che kala hum ta my expendable ya m expendable view ke che kala ta po group ban click ke gora dil ta dali kala che on child click yani group ke dena pa child ban che kala ta click ke no the child ID the home the main activity na test activity the same kai no dai sara bas shara shi dil ta bang sara dagh activity ta bang sara yo ID ba hum ra shi put extra mark ta le aw chikala za dil tarag la ma dil ta bazur ta ma che kala ta setting ka ta awal check ngo ke awal ba ta check ngo ke sai la kala che ta sara yani child ID sa shara ka chi for example nazbal to tem che int child underscore ID tarag la masavi masavi ka nazbal to tem che get intent dot get int extra or dot bazar ta id work kama se na kama id awal name la ta wadi yani chida kam name da ta mar pass kare la ta so gar
چایلد آی ډی مور پاس کړی پټ کړی مې دی، نو دلته زه بېرته اخلمه. نو زه ورته یم چې دغه چایلد آی ډی ما ته راواخله، نو دا به د دې نیم وي، د دې انټنټ، د دې اکسټرا، او دلته زیرو دا به ډیفالټ ویلیو وي. دې مطلب دا شو که چیرې مثلا دغه سپیل مسټیک وي یا دا موجود نه وي، نو بیا ته ما ته زیرو همیشه ریټرن کوه. نو تصور مې دلته ما چایلد آی ډی او هغې کې مې چایلد پوزیشن، صحیح ده که نه؟ پوزیشن مطلب څه شی دی؟ که تاسو موبایل ته راشي دا ګوره پوزیشن زیرو، پوزیشن ون، پوزیشن ټو، پوزیشن تھری، پوزیشن فور، فایو. نو دا دلته ما ور ایډ کړی او دلته مې بیا دوباره راځي کړی ګوره ګیټ انټن ګیټ انټ اکسټرا مې راخیستې ده. نو دا نیم باید سیم وي. هغې نه پس دلته به تاسو سویچ سټیټمنټ ویلې، مګر موږ په بیسک لیول لرننګ کې ویلی دی. نو سویچ به واخلی سویچ، او دلته به تاسو ورته د چایلډ آی ډي ور پاس کړه، د چایلډ آی ډي باندې به دا چیکنګ کوي پاس واس. نو دا به سره سویچ سټیټمنټ سټارټ شو ملګرو. هغې نه پس به زه ورته وایم چې کیس که چیرې کیس زیرو شو، نو بیا دا څه شی دی ما سره به ګورو ملګرو. که دلته موبایل کرته وښیم نو زیرو ون ټو تھری فور فائیو. نو زه به ورته وایم سمپل، ورته وایم چې کیس زیرو باندې ما ته لیول ون خلاص ده. ګورې کنټرول ایکس ورته پیسټ کړه، ته ما ته سیټنګ کوه سیټ لیول کوشن لیول ون. همداسې که چیرې لیول ون راغی نو بیا دا بریک کوه ما ته خلاص بریک شو. همداسې زه به ورته وایم چې کیس کیس ون، کیس ون کې ما ته څه کار کوه لیول اے ٹو، صحیح ده که نه؟ لیول اے ٹو بریک. او همداسې به زه ورته وایم چې کیس ٹو کې ما ته څه کار کوه level B1 به واخلی، صحیح ده؟ او لاندې به راشي ورته وایي چې بریک، او دلته به زه راشم چې کیس 3، صحیح ده؟ نو به څومره سمپل. زه خو مې تاسو ته ویلي په سټارټ کې مې تاسو ته ویلي مګورو چې دا بیسک ستاسو زده کوي، وروسته بیا دا ستاسو ډېر زیات په کار کېږي. نو دا تاسو وګورئ مګورو هغه کیس چې کوم یا سویچ چې کوم سټیټمنټ دی هغه دلته په دغه پروژه کې په کار شو. نو دلته به زه راشم بریک، نو دا به واخلم کیس 5 کیس 5، نو دا تاسو وګورئ دلته به زه بریک ورته واخلم. نو دې ټول نه به یو کیس وي، صحیح ده که نه؟ دې ټول نه به یو کیس وي، کلیئر. نو دا مسله خلاص شو. اوس راځم زه ته خپل پروګرام رن کوم. آی هوپ چې څه مسله نه وي. ګورو چې کوم دغه مختلف سوال نه وي دا په ټیسټ اکټیویټي کې ځای پر ځای کیږي او کنه. نو ملګرو زموږ پروګرام رن شو، دا تاسو ګورئ ملګرو پروګرام ما سره رن دی. که زه دلته راځم مینیو ته، او دلته زه اوس ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه. اے ون، که زه دا اے ون نه اخلم، دا تاسو ګورئ هاو اولډ از شي. نو دا سوال راځي بیک زما. که زه ورته وایم چې اے ټو، نو اے ټو لپاره باید نور سوال نه. پلیز پلیز کوډ یو شو می د ټای. نو دلته به تاسو صحیح جواب دا دی. که تاسو دا انتخاب کړئ نو دا به تاسو ته رانګ وایي. دا ګورئ مختلف سوالونه دي. که دلته تاسو راشئ ملګرو وګورئ، زه وایم چې د سی ټو کې چې کوم پی اولنی سوال دی هغه دا ما سره سپاٹ د فریز دی. نو دا فریز به چې کوي چې د بوکس آن د ټیبل. نو زه ګورم چې دا سی ټو زه راځم اوپن کوم، یعنی آخري چې کوم لیول دی هغه کې مختلف سوالونه دي که نه ما سره. نو دا تاسو وګورئ ملګرو پرابلم، نو پرابلم چیرته دی دا به چیک کړو. دلته به زه راشم خپل اپلیکیشن ته، او دلته به زه په لوکیټ باندې کلیک کړم. نو دا بیا ماته اوس دلته معلوموي چې مشکل چیرته دی. دا وایي چې انټل ارلیس گیټ، اوکے، ترو ایکسپشن اوټ اف باوند، اوکے. نو زه راځم دلته چیک ان کوم. دلته ما ورته ویلي چې ته ماته 1 2 0 1 2 3 4 او بیا 5 دی، صحیح ده که نه؟ نو شپږ ټیسټ دي ما سره. که زه دلته راځم چیک ان کوم، دلته ګورم چې دلته ما سره څو دانې دي. دلته هم باید چې ما سره 0 1 2 0 1 2 3 4 او 5، اخره کې 5 دي. دا ګورې موږ کوم مالته لیول سی 2 ورته نه دی ورکړی ځکه دا مسلې وکړي، صحیح ده؟ دا ګورې لیول فسر کیس 5 مې لیکلی، لیول سی 2 مې نه دی لیکلی. نو زه به راشم ته وایم چې لیول ماته څه کار وکړه، لیول سی 2 ماته کال کړه، صحیح ده؟ او مای ګاډ، لیول سی 2 ماته دا واخلي. دا مې واخیسته خلاص، پروګرام دوباره رن کوم. نو دا دلته به انشاءالله څه مشکل نه وي پکې، ما پروګرام رن کړ. نو زمونږ اپلیکیشن د رکېدو په حالت کې دی ملګرو. دا تاسو وګورئ زمونږ اپلیکیشن رن شو. زه به دلته راشم ورته وایم چې ماته سی 2 یعنی آخري لیول اوپن کړه. دا تاسو وګورئ ملګرو، د دې خپل سوال نه به راځي چې سپاٹ د فریز، بیا د هغې سوال دی د بوکس دټ آر آن د ټیبل بیلونګ ټو می. او تاسو به دلته سوال انتخاب کړه، نو سبمټ به کوي رانګ وغیرہ. او دلته به دویم سوال ته لاړ شي سپاٹ کلف سینټینسز دي. نو دا ملګرو مختلف ګرامر دي، مختلف سوالونه دي او مختلف جوابونه دي. د دې ځینو تاسو رایټ او رانګ دلته بیا تاسو انتخابوئ او مخکې به بل سوال ته ځئ. مطلب دلته ما دا بټنس ما سره فی الحال صحیح کار کوي. د هر لیول خپل خپل سوالونه ما سره دلته راځي ملګرو. راځو په څه شي باندې کار کوو اصل کې.
په دغه لیول باندې کار کوو. که تاسو دلته وګورئ ما دا پوینټس ځان سره نوٹ کړي دي چې کسٹم ټولز. نو کسٹم ټولز نه مطلب دا دی چې مخکې کسٹم ټولز نه موږ تاسو په لیول باندې کار وکړو، دا لږ اسانه دی. د دې نه پس بیا په کسٹم ټولز کار وکړو. لیول ټایټل، لیول ټایټل نه مطلب دا دی چې زه غواړم سره دی چې زما سوالونه چینج راځي. مثلا دا لیول ون دی، دلته ما سره لیول اے ون لیکل شوی دی. که زه راشم ته لیول اے ټو اخلم، نو دلته باید ما سره لیول اے ټو لیکي، ځکه یې سوالونه هم چینج دي. همدغسې د سی ټو دپاره باید چې دلته ماته لیول سی ټو لیکي، ځکه د دې سوالونه هم چینج دي. نو د هغې لپاره سمپل دی، تاسو به راشئ دلته او دیز کې تاسو خپل پروجیکټ ته راشئ. دا سوالونه به تاسو دیز نه څه کار کوي مینیمایز آی مین کلاپس به کوي. نو دې سره زموږ کار فلحال خلاص شو. راځو په څه شي باندې کار کوو؟ په ټایټل باندې. نو که خیال مو شوی ملګرو، ټایټل ما سره دلته په لے آؤٹ کې، او په لے آؤٹ کې بیا ګرامر اکټیویټي، او ګرامر اکټیویټي کې تاسو اوریدلته ما سره شی لیکلی دی، دلته به ټایټل وي. دا دلته کې ما سره لیول څه شی لیکلی دی؟ ون. نو زه دلته کولی شم چې اے ون واخلم اگزاکټلي، او وګورم چې دا ښایسته ښکاري که نه. زه به دا لږ زوم ان کړم. نو که تاسو وګورئ لیول اے راغی، ون یې نه دی راغلی، ځکه چې دا ټیکس غټ دی او سایز چې دلته وړکی نه دی. نو زه به راشم دا به زه واړه حرفونه باندې ولیکم لیول اے ون، او اوس به وګورم چې څنګه شو. دا وګورئ صحیح شو، راغی څه دی. او یا هم تاسو کولی شئ ډیزاین 25 واخلئ، لږ سایز کم کړه، نو دا بیخي صحیح شو. نو لیول اے ون بیا هغې تاسو مرضی چې تاسو دا څنګه ډیزاین کوئ. نو زه غواړم دلته کې چې هر یو ټیسټ چینج شي، نو دغه لیول دی هم چینج شي. ګرامر دلته به ټیسټ اکټیویټی ته به راشه، ګرامر ټیسټ اکټیویټی. دلته که تاسو وګورئ ملګرو، دلته ما سره لیول ون راځي، صحیح. دلته ما سره لیول ون راځي. نو زه به دلته ورته وایم چې کله تا لیول ون که هغې نه پس دیز کې چې دا دی، په دې باندې هم ماته لیول اے ون ولیکه. نو د دې آی ډي ما سره چې دی لیول ټیکس ویو. دا لیول ټیکس ویو ما آلریډي دلته څه شي کړی ده، اخیستې ده. که تاسو دلته وګورئ لیول کاونټر، دا کاونټر ټیکس ویو نه، دا کوشن ده، نو ما نه دی اخیستې. صحیح دی، دغه ټیکس ویو ما نه ده راوستې دلته. نو زه بلته سمپل راشم، دلته به ټایپ کاسټ کې وګورم چې لیول ټیکس ویو ما نه ده راخیستې تر اوسه. نو زه بلته سمپل راشم، اول به څه کار کوم؟ یو بله ټیکس ویو به راواخلم. دیز کې ټیکس ویو، ټیکس ویو دې نه لاندې به راشم ورته چې پرایویټ، ما ته یو بل ټیکس ویو راواخله. او دلته ورته وایه چې لیول انډرسکور ټیکس ویو، صحیح ده که نه؟ ټیکسټ انډرسکور ټیکس ویو، اور یا ٹی وی لیول انڈرسکور ٹی وی، یعنی ٹیکس ویو. اور دا واز اے ٹائپ کاسٹ کنٹرول تھا، نو ٹائپ کاسٹ مسر کم نیا میتھڈ تھا کنٹرول تک تاسو ور من کنٹرول واخ رے ٹائپ کاسٹ دل تے میں تاسو ٹائپ کاسٹ کے تو تو یہ چل لیول ٹی وی دا گوری یا ٹیکس ویو فائنڈ ویو بائی آئی ڈی آر ڈاٹ آر ڈاٹ آئی ڈی ڈاٹ لیول ڈاٹ لیول ٹیکس ویو دا میرا واخ استا او اس بزرگ تے میں چتا مت کارو کا or dot find view by id or dot khada se show again pas bazarashan dil ta bazar ta man chikla ta level 1 sawal na grawa khastal again pas pe mat chak kar ka level tv dot set text de chikin text ta masavi ka level level a1 a1 say na double copy ra khlam copy aur ta mela ne paste kama ta mela a2 kama say na مثلا دویم لیول دی، دا به دا پیست کړم، دا به بی ون کړم، او همدغسې دا بی ټو دی. نو دا به زه بی ټو کړم، بی ټو، او همدغسې دلته بیا هم پیست کړم. نو دا به زه سی ون کړم، او اخري کې به زه دا پیست کړم، دلته به ورته سی ټو واخلم، سی ټو. نو دا هم وشو که زه دا رن کوم ملګرو، دا تاسو وګورئ آی تینک چې نه باید څه مسله وي، خو بیا هم زه دا دلته رن کوم. ګورم چې پروګرام کې خو څه مسله نشته ده. نو زما پروګرام ری انسټال کیږي، پروګرام ری انسټال شو ملګرو. زه راځم دلته او دلته ورته وایم چې ماته لایک فار ایگزامپل بی ټو خلاص کړه. تاسو وګورئ نو د بی ټو سوالونه او لیول بی ټو دا ګور څومره ښایسته. که زه بیک راځم او دلته ورته وایم چې سی ټو، نو تاسو وګورئ د سی ټو سوالونه او لیول سی ټو. نو که زه دلته راشم ورته وایم چې ته ماته څه کار کړه لیول اے ون، نو تاسو وګورئ لیول اے ون د اے ون سوالونه. ناسه که زراشم بی وان، نو دا بی وان او دی بی وان سوال نو. مگر دلتا پا تاسو سر یو سوال خلق کیگی، چه دلتا ای وان، ای تو، بی وان، بی تو که ما سر پینزوش پینزوش سوال دی.
دي سي 1 او سي 2 کې ما سره ډیر ډیر سوال دي. دې لپاره به تاسو بیا څه کولی نو دې لپاره به تاسو راشه چې کوم دغه ټیکس دی صحیح ده کنه. دا ټیکس به هم تاسو د جاوا نور پاس کړئ. نو دا سمپل دی, تاسو به راشئ دلته او دې کې به تاسو ورته ووایئ چې دې کې چې کوم دغه ټیکس دی دا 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 ګورئ. دا زه ډبل کلیک را مخسته, زه به تم چې دا ماته دې نه کاپي کا صحیح دې نه ماته کنټرول ایکس کا یعنی دې نه ختم کا. ادي ټیکس ماته فلحال چې نه په کار زبر ته تم چې ډیسکریپشن دې ورستا تاسو دې ته اوس ټیکس د کوم ځای نه پاس کوي د جاوا نه, ځکه ما سره سوال نه چی دی یو کې چلو ټیسټونه کې ما سره 15 سوال دي, 15 مو شوګم ټیسټ کې ما سره 10 سوال دي. نو دلته وزرا شم دې ته ما هم آی ډی کېدم او دې ته وایم چې آی ډی دې ته ورته ما چې ټیسټ انډرسکور ډیسکریپشن انډرسکور ټیکست دا ما سره ډیسکریپشن مطلب ته خی کلیر. دلته به راشم سیم بای سیم ګرامر ته او دیز ته به څه ورته ومه چې ته ماته یو بل ټیکست ویو هم واخله. دلته به زه راشم ورته ومه چې لول نه لاندې صحیح دی, نو زه به ورته ووم چې پرایویټ. هلته به ماته بل ټیکست ویو اخلي او دې ته به نوم کېږدي چې ټیسټ انډرسکور ډیسکریپشن انډرسکور صحیح ده که نه. نو دا به ټیسټ ډسکرپشن, دلته به ډسکرپشن ښیي. هلته به زه راشم ورته ووایم چې کله تا لول سیټینګ کوو دلته به راشي انټر. اول به دا ماته ټایپ کاسټ کې وګورو, ګور که ټایپ کاسټ کې بیا به دا ایرر وي څنګه چې مونږ د لول ټیکس ویو ټایپ کاسټ کړله. نو دلته ګورې ټایپ کاسټ کنټرول کلیک بکې په دې باندې دغه اولنۍ ورځ باندې میتد مونږ جوړ کړی, اولنۍ ورځ ویډیو کې مونږ دا میتد جوړ کړی. نو په دې باندې کلیک کړه, دلته به راشي ورته ووایي چې ټیسټ ډسکرپشن ټی وی مته مساوي کړه د فاین ویو بای آی ډی اور ډاټ آی ډی ډاټ ډسکرپشن ټیکس ویو. دا خو سلایډ ډسکرپشن دی, دا ټیسټ ډسکرپشن ټیکس ویو. دا به راواخلې او اوس به راشي خپل لیولز ته کوم ځای کې چې تا لیول اخیستی دی ځکې. او دلته به ته ورته وایي چې ته ماته ټیسټ ډسکرپشن ډاټ سیټ ټیکس کې ماته څه کوه که دلته دا واخلې او دلته به دا پیسټ کړو. دا کوم ټیکس چې تا راواخیسته هغه ځای ماته ورته پیسټ کړي. او دلته به ته ورته وایي چې ته ماته څه کار کوه همدا سیم دی. نو دس ټیسټ کنټین 30 سي 25 شو. نو دا به ته کاپي کې دی ځي, دا به فل کاپي کې کاپي. دلته به څه ورته وایي چې ته ماته دلته هم دا پیسټ کا, دلته هم پیسټ کا, دلته هم پیسټ کا, لاندې هم پیسټ کا, لاندې هم پیسټ کا. اوس دلته مثلا ما سی ټو دی, دې کې ډېر سوال دي. نو 30 واخله, دا هم ډېر سوال دي, ته هم 30 واخله. نو ملګرو د دې یو بل فائدہ دا شو کچېری مثلا تاسو غواړئ چې په لیول 1 کې شپږ سوال یا اووه سوال یا څلوېښت سوال واچوي, نو سوالونه دلته راشي په دغه میتد کې سوالونه ور واچوي نوي سوالونه. او دلته بیا تاسو کولی شئ چې راشئ فقط د همدغه ټیسټ لپاره دلته تاسو نمبر جیک کړئ. که زه دا رن کوم ملګرو دا تاسو وګورئ ډېر سمپل. نو دلته به اوس ما سره دلته 25 او 30 ښیي صحیح. نو زه به دا رزلته دوباره ورته منتظر شم چې دا پروګرام رزلته رن شي. نو پروګرام رن شو ملګرو رزلته, او دلته به زه کلیک کوم لیول A2. نو که تاسو وګورئ دلته به تاسو ته ووایي چې دس ټیسټ کنټین 25 کوېشن. که زه راشم بیک C2 ته ځمه, نو دس ټیسټ کنټینز 30 کوېشن. دا به څومره ښایسته. او که زه راشم C1 هم 30 کوېشنز دي, نو 30 کوېشن. او که دلته زه B1 ته راځم, نو B1 ما سره 25 دلته پتا تا 25 کوېشنز کوي. نو دا مشکل هم حل شو ملګرو. نو په دې ویډیو کې ملګرو تر همدې پورې, ځکه زموږ د ویډیو سایز زیاتېږي او را روانه ویډیو کې موږ تاسو په ټوست باندې کار وکړو چې کسټم ټوست چې دی دا ډېر ضروري دی ملګرو او ډېر خوندور ټاپک دی. نو په را روانه ویډیو کې په دې باندې کار وکړو او په مینی کلبس باندې به کار وکړو. ملګرو مینی کلبس وایي دې ته که چېرې مثلا دلته تاسو وګورئ زه دا اوپن کوم, دا هم خلاص پاتې او دا هم خلاص شو. که زه دا اوپن کوم نو دا وګورئ دا ما سره ټول خلاص پاتې. مینی کلبس نه مطلب دا دی که زه چېرې مثلا یو بله مینیو خلاص کوم چې دا کومه مینوګانې مخکې ما اوپن کړي هغه باید ما سره کلوز شي, هغه ماته نه دي په کار چې داسې اوپن دي پاتې وي. نو دا هم د پروجیکټ یو فنکشنلټی دی دا پر روانه
ویډیو کار کو چې تاسو کله یو مینیو انتخاب کوئ نو بل مینیو به اتوماتیکلی به ته آف کیږي. که زمونږ د یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د دې ویډیوز چې دي هغه حتما خپل ملګرو سره شریک کړئ. ملګرو د ظریف بهادری په نوم باندې دی او د دغه اپلیکیشن په باره کې خپل نظریات مونږ سره شریک کړئ. لکه څنګه چې په زړه ویډیوز کې یو فالوور مونږ ته کومنټ کړی و چې ډارک تھیم په دغه اپلیکیشن کې مونږ ته تاسو کا اضافه کولی شئ، نو ولې نه حتما به مونږ کوشش وکړو چې د دغه اپلیکیشن کې ډارک تھیم او کوم چې برایټ تھیم دی هغه هم پکې ور واچوو. نو تاسو هم کولی شئ خپل نظریات مونږ سره شیر کړئ. دغه نظریات خپل په ظریف بهادری چې کوم د فیسبوک صفحه ده په دې باندې مونږ سره شریک کړئ. نو ملګرو دا صفحه مو که نه وي لایک کړي دا صفحه حتما لایک کړئ، پیدا یې کړئ ظریف بهادری په نوم @ ظریف بهادری. تاسو کولی شئ facebook.com/@ظریف بهادری تاسو ولیکئ او دغه صفحه لاسته راوړئ. نو ملګرو خپل نظریات مونږ سره شریک کړئ، ویډیوز شیر کړئ خپل ملګرو سره. زنده باد افغانستان، تل دې وي افغانستان.